پرون مخوا کی ګرځېدل درته نه میکتل پرون مخوا کی ګرځېدل درته نه میکتل نن په سر خاورې بادو مستانه ماخلم دا بسم الله چې می شروع کړل لاس پزړه می کې خو دا بسم الله چې می شروع کړل لاس پزړه می کې خو دا ورته ځان تیاروم ستانه ماخلم سمې وکړل په دنیا کې سمې خوخه د زړګي سمې وکړل په دنیا کې سمې خوخه د زړګي او بس خو استاد مینه وشو زما دومره زندگی و په بنگړي او پر اومالو زه خو دې چلته حیران شوم په بنگړي او پر اومالو زه خو دې چلته حیران شوم په کوڅه کې د یو ښکلي د سرونو ارزانی وه زما داسې مینه نه وه زه تر اوسه لیونی یم زما داسې مینه نه وه زما داسې مینه نه وه زه تر اوسه لیونی یم زما داسې مینه نه وه زما مینه تباهي وه زما داسې مینه نه وه زه تر اوسه لیونی یم زما داسې مینه نه وه زما مینه تباهي وه نه په ځانوم نه په بلوم لیونی ومه د غرونو نه په ځانوم نه په بلوم لیونی ومه د غرونو خو چې ستا ښایست ته ګورم لا مې مینه ناکافي وه ستا رضا په کې شامل وه غورځېدلو پاسېدلو ستا رضا په کې شامل وه غورځېدلو پاسېدلو څومره بده ورځ په کې وه څومره ښه مسافري وه په لیدو باندې هم ګرانو په موندو خو ناممکنو په لیدو باندې هم ګرانو په موندو خو ناممکنو زما دا قسم جانانو زمونږ دا قسم یاري وه ستا دیدن ورپکې قاتو ستا پیغام ورپکې نه و ستا دیدن ورپکې قاتو ستا پیغام ورپکې نه و د منصور په ژوندانه کې که کمی و دا کمی وه زما داسې مینه نه وه لیونی ومه د غرونو زما داسې مینه نه وه زما مینه تباهي وه په بنګړي و پر اومالو زه خدای چلته حیران شو